اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بشیر یوسفزئی زمانوں دے چار صدی سٹی سرکل ڈی ایس پی ماں تما سارا انچارج انویسٹیگیشن سٹی مدد خان ناستے مورخا 28/11/2020 باندھے یو زنانا قتل شوا د سٹی تھانے بحدود کی پگجولٹائی کے دارے خاوند د نامعلوم ملزمانوں خلاف رپورٹوں کو پدی کے مقدمہ رجسٹرڈ شوا دا چونکہ قتل مقدمہ وا او انٹریس وا افسرانو د دې سختۍ سره نوټس واغست په دې کې تفتیشي ټیمونه جوړ شو مختلفو زاویو کې دې باندې تفتیش شروع شو دوران تفتیش دا معلومه شوه چې دا زنانه امیر ولد شاه نظر سکنا محله محمد زی رجب د قتل کړی ده د دې گرفتاری لپاره ټیمونه تشکیل شو دا ملزم گرفتار شو د دوه ورځې حراست پولیس حاصل شو دوران حراست چې کوم دی نو د خپل جرم اعتراف وکړو دوه ویچې را دا زنانه وا زما دې سره تعلق وو ما واده نو کړی دا واده کړی واده د ماوی چې ته خاون نه طلاق والا ما سره لاړه شه دا زنانه ما سره نه تلا بیا دی وی ما کوښ دنو کا چې ما کله کوښ دنو کانو دی زنانه بیا خاون سره جګړه وکړه او د ته وی چې ما ځان سره بوزا بیا دی وی چې ما ودی چې ما کوښ دن کړی زړه سره نظم دا زنانه وته وی چې زړه وروته مستاس کور ته درځم د چې دا ورې دی دی ول لارې ته ورته دی هغه زنانه خو نه را روانو دی ول مخله ورغلې دی زنانه یم ته قتل کړی دی وشتې دی یو ډز وشتې وسار باندې لګې ویلی و دورانی فراری دیس تختیدون و آغا تماچه ده غرزولی ده ده پخپل کلو بانی خپیمانه ده او مزید دی که چکم دینو تختی شورو ده چیسی بینو آغا با انشالله به تاو سر دیسکس کم دا کم واقعی چه شیه زنانم را شیه ده دا سر زمان تعلقو ده دا کل چه ما کوی دن نو کرده ده ما تا ویوی ما و تا اوی ما تا ویوی مزو ده ما نا آغا وقت که انکارو که بیا چه ما کل کوی دن نو کرده دی بیا ما پسې دغه وکړه ما ته وی اوزو خاوند سره چیرې لاغې کور کې روانۍ راغی دی بیا ما ته وی ځو ما ورته انکار کو یو هفتې نه زما د دې په دې غویمه روانه وه په دې زه خو پیمانه یم ملامت یم پې څه ګناه زما وسه راغې نه شي